فوک فولکلور د پښتو ادب یو داسې برخه ده کوم د خلکو د زړه آواز دی. پوهان وایي د پښتنو د ژوند بیلابیلو اړخونو په هکله دغه زبانی ادب سینه په سینه راغلی دی او پاکستان کې دا اوس هم نصاب کې نشته، ځکه نوی کل د دینه نابلده دی. یو پوهان او د پښتو استاد پروفیسر داور خان داود د خیبر پښتونخوا کلتور محکمې له طرفه رابللی شوي د فوکلور لیټریچر په هکله یو ادبی غونډې ته وینا نه پس ډیوه ریډیو ته وویل چې افغانستان کې په دې لړ کې ډیر کار شوی دی او هغلته پښتو فوکلور ټولنه او رساله هم شته، خو دلته پاکستان کې د پښتو نه لوستلو له وجې نن نوی کل د پښتو فوکلور نه نابلده دی. د دې خو ډیر زیات نقصان دی. اوس افغانستان کې، یورپ کې دا په کتاب او نصاب کې د یو مضمون په هیڅ شامل دی. هغلته مضمون دی نو هغوی ورسره بلد دي. زمون خلک دلته کې نصاب کې نشته دی، کتاب کې نشته دی، او سبجیکټ په حیث باندې دی وجې نه دا خلک دی سره بالکل نه بلد دي. پروفیسر داور خان داود د پښتو فوکلور درې غټ قسمونه څه داسې بیانوي؟ د فوکلور درې غټ قسمونه دي، لکه مادي فوکلور، نیم مادي فوکلور او لفظی فوکلور. مادی فوکلور کی آغا ټول سیزونه شامل دی کم چې په عجائب گھر کې پراته دی، لکه لوخی، لرگی او دغه رنگی جامع کپڑی کنا دا سیزونه. نیم مادی فوکلور کی ڈرامی شامل دی او رقص، گاڈا لکه بنگڑا، لختے، بلبلا، خٹک ڈانس وغیرہ دا نیم او لفظی فوکلور کی چې کم دی آگے کی سندری زدب دی، لکه نیمکای، بدلا، لوبا، ٹاپا، چاربیتا دا ټول سیزونه. پروفیسر داور خان خوای چې ک دغه فوکلور د کتاب په شکل کې او د نصاب په شکل کې محفوظ نه کړی شو نو کېدای شي د نه لوستلو له وجې نوی کل د دینه نابلده پاتې شي. خو په دغه غونډه کې شریک یو بل شاعر او لیکوال سلمہ شاهین، چا چې د ټپو را جمع کولو مهمه کارنامه کړې ده، وی ویل چې ټپه هم فوکلور دی چې پکې د هغوی دود دستورونه، میلمستیا، حجره، ننواتې سینه په سینه د کلونو راسې ژوندي دي. خو هغه وایي چې د دلچسپي خبره دا ده چې زیاتره ټپې ښځو تخلیق کړي دي. ټپی بنیادی طور ما چې څومره سټڈی کړی ده دا 15000 ما جمع کړی دي، نو بنیادی ټپی چې کومې دي د ښځو د خولې دي. 85% پښتو ټپه ښځې جوړه کړې ده. او ته حیران به شي چې دا سیلیبلس چې کوم ټیکنیکس دي دا 9 and 13 لومبی دغه چې کومه ده مصره نه سیلابه ده، لکه دا موسیقي په تړون په لحاظ ویم دویمه دیارلس دا په هیڅ صورت یوه ټپه کدی کې کمزوري راځي د کې یو سیلیبل کمیږي نو هغې ته مونږ ټپه نشو ویلی. که یو طرف ته دغه ادبی غونډه کې په دغه ادبی موضوع باندې خبرې وشوې، بل طرف ته د مشهور سندرغاړو لکه عرفان کمال، مینا ګل او احمد ګل ټپو او سندرونه د پېښور یونیورسټۍ او د خان عبدالولی خان یونیورسټۍ مردان نه راغلي د پښتو ادب څانګې طالب علمانو استادانو د تفریح موقع هم ترلاسه کړه. سادیه قاسم شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.